ما نه چاته کنزل کړی دی نه مې داسې څه غلطه خبره کړې ده نه مې د پښتون خلاف خبره کړې ده زه خو په خوشحال بابا باندې فخر کوم خو زموږ نیکه دی زموږ د پښتنو بابا دی د بغزاده دانش ذاتی سیډ بالکل نه اټچ کړی بغزاده دانش زما یار دی زما ملګری دی زه ما که په فلم کې الی و امیدلی کنه ملی و تل زره پیری مې دنه الی زه په فلم لاړی تو کوم مړه پښتو په فلم دالنګ زما روزګار نشته زما کار نشته زما بزنس نشته زما دکان نشته زما بچی سبق وای زما خزه شته زما فیملی شته خو قسم پر رب قسم پر رب چې زه بیا هم د مړې خېټې سودا کوم بس ټول عمر بدا شاید لګی ټول عمر بدا چې کوم دنو ارباز خان لګی د خزونه بزیات ګډیږي زما دلته دلبر ریډیو دی د پنجابیانو دی په 400 کې یو پښتون را پیدا نه شي چې دا ریډیو وایي او 1500 جنې کې هغه پنجابی ته لګی د شپې ورته ټلیفون نه کوي د فن او د پښتو په سر په دوانه مخ خپل شم په شکل باندې دومره مزیدار نه مې پیرا سلامونه ملګرو زم وقار جانې د قرار ټي وي سره په پروګرام فن او جون کې او پروګرام کې راستره یو وار بیا مخلص صاحب ناست را جوړ کړه په دغه غرض په دغه مقصد باندې دوه درې ورځې مخکې مونږ یو ویډیو وکړله چون کې داغه مرکه دا مقصد نو کم تاثیر چې خلکو واغست مطلب هغه ویډیو کې نور مسل خبرې وي خو زمونږ چې کم کتون کې دي کم خلک ته سوشل میډیا غلط استعمال کوي هغه په هغه ویډیو باندې ډیر غلط تمنیل او مطلب ډیر غلط ټایټل په هغه باندې ورک چې په هغه ویډیو باندې ډیر غلط اثر راغی مخلص صاحب پروګرام کې تر کلی ویم ستړی مشه او بیا په لنډو ټکو کې په دامه چې کمی خبرې وکړلې دغه ویډیو مطابق په دغه باندې لګرانه واچو بسم الله الرحمن الرحیم ډیر زیاته مننه وقار جانا چې ته یو ځل بیا رالی او دا خبره دې ځل کې واچول محسوس تکړه چیرې دا خلک پښتنو چې کم دی څه کمنټس کړی دي یا دغه ویډیو کتلې دا یا په غلط اړخ کتلې دا ویډیو خو لکه مطلب تا کړې وه خو زه حیران په دې ما چې دا ولې نورو خلکو اپلوډ کړه خپلو چینلو ته او په هغې د پاسې غلطې خبرې ولیکلې حالانکه ما نه چاته کنزل کړی دي نه مې داسې څه غلطه خبره کړې ده نه مې د پښتون خلاف خبره کړې ده ما ټول عمر د پښتنو لپاره کار کړی دی زه ډرامه کوم زه د پښتون لپاره ډرامه کوم زه که شاعري کوم زه د پښتنو لپاره کومه زه خوشحال خلا ژوندی یم یارانو مغولان به څنګه خپې پاکوړي کړي زما خو شعرونو کې ځای په ځای د خوشحال بابا ذکر دی زه خو په خوشحال بابا باندې فخر کوم خو زموږ نیکه دی زموږ د پښتنو بابا دی ما دا نه دی ویلي ما دا خبره کړې ده چې ګوره خوشحال بابا په هغه زمانه کې د پښتنو نه ګیله کړې ده چې اتفاق په پښتنو کې پیدا نه شو ګنې ما به د مغول ګریوان پاره کړو خوشحال بابا هغه وکړو کې چې ما سره پښتانه ولاړو نو ما به دا مغول به مې په دې منځ باندې شلولې او دغه شعر مقصد هم دار چې پښتنو کې اتفاق چې اتفاق ما دا خبره کړې ده چې په پښتون کې ولې اتفاق نشته د خوشحال بابا نه راواخله تر د بچا خان بابا پورې تاسو زما جی 1500 انټرویو نه دي زما هر انټرویو هر مرکه راواخلې زما پر رب قسم چې ما په هر انټرویو کې د پښتون د بچی د تعلیم خبره کړی دا چې به خپل بچی ګوره تعلیم افته کوي خپل بچی له خط تعلیم ور کوي خ مدرسه کې داخل کوي خ پونتون ته بوزي هغه کمې چې کم په پلار کې چې په بچی کې پاتې نشي او دا غوږی چې زما پښتون قوم ډیر رستو پاتې دي په تعلیم باندې رستو پاتې دي زکه خو په دې کې د غشینه پراتی چې د بجنګم کوي د با نفرتم کوي د بچ کم دینو د بهر څه کوي ما د خو ما رحمت شاه ساحل نه یاد کړي ما ګران بابا نه یاد کړي ما شمس القمر اندیش بابا نه یاد کړي ما چې کوم دینو احمدین طالب نه یاد کړي ما خو چې کوم دې ما د هغه شاعرانو خبره کړي دا چې بې دا ګورما ما بغزاده دانش یاد کړي نو مو سره پرمان کس کرم یاد کړي ما د بغزاده دانش ذاتی سیډ بالکل نه اٹچ کړي بغزاده دانش زما یار دی زما ملګری دی پروفیسر دی ما دغه پیشه نه دی یاد کړی ما دغه پیشه نه دی یاد کړی هغه چې کوم پیشه باندې کار کوي استاد دی منګ ورته احترام لرو ډیر زیات احترام ورته لرو زما ډیر زما د شلو کالو یار دی ما دا خبره باغ انټرویو کې کړی و ما دغه شعر یاد کړی
او خامخه س پیغمبر نه دی انسان دی دغه نه بغلطی نیم کیږي د مخلص نه بم کیږي د بل نه بم کیږي من کمزور یو بالکل انسان خطا کار او یو سړی دی زه دغه د شاعری سره اتفاق نه کوم بس اړه کوم نه پدې کې د چا سره کار زما د بغزاده دانش زما بغزاده دانش خوخته خو قسم پر رب کې شاعری می خوخه بالکل ٹھیک ده زما شاعری اړه خوخه نه ده دې کې د چا سره دی مطلب زما یو شاعر دی زما نه دی خو شاعری زما خوخه ده نو دا خو ګوره دا در سړي ذاتی پرسنل یو دا زما ذاتی رائے وا او ذاتی رائے می ده هم دی پښتنو ته زویما چې روکیا تاسو چرته پدې خبره سوچ کړي ما دا خبره کړې ده چې پښتون ټول عمر د اردو په ډرامو کې په پنجاب کې یا ډرایور دی او یا یو لټوپک ور کړی د بنگلې مخې ته ناست دی چوکیدار دی نو دا پښتون زما دومره مړه بدنام شو په نړۍ کې دی دومره بدنام شو چې دی به ټول عمر دی ټوپک ګرځي او دلته به ټول عمر خلک ډرایوري ورکوي چې خان صاحب ادھر آو خان صاحب دروازه کولو او زیات تر دغه کریکٹر ټول ارادي کې نه دي نو کم پښتون را پاسې دلې دي او د پنجاب نه دا تاسو کولی چې ته زما پښتون ولې روکی ډرایور خې ته زما پښتون ولې چې کم دنو چوکیدار خې ته زما پښتون ولې ټوپک لاس کې ورکې زما پښتون تا چرته هیرو خو دو زما پښتون تا چرته خپل ډرامه کې هیرو کو چرېم نه نشته بریکارډ باندې وګوري زه دې خبرې زما د پېښور ټلویزیون د پښتو ټایم چې کم دی سلور بجے پر ڈرامے ٹیم ہوں سلور بجے ٹائم زمانہ وغیرہ جمعے پورز یوے بجے لے پختو ڈرامے ٹائم را گئے یوے بجے پر پختہ نہ منس کے مسلمان نہ منس کے کہنا زمانہ پختو ڈرامہ بگوری ماں سر خو مڑا پہر قدم باندے ظلم روان دے پختون سر خو پر پختون خو پر قدم شرمی گی پختون سر خو زیادہ روان دے زدہ دی زیادہ خبر کو مچ را پاس ہے ددی خبر مخنی وے وگی چولی ما سره دا شکیږي پختون سوالی کی قدمونو دغه د ما په خبره زکه منس کې ونه کړی چې ما وې د دوی چې کم جذبات دي دوی چې خپل خبره کمی په خت طریقه سره سر ته ورسی دغه خبره چې په وړمبې مرکه کې کوم مخلص سب کړي هغه د ذاتی نظریه یا یو ذاتی سوچ نو کچرته دوی ذاتی نظریه غو او پخه نظریه غو د پختون دشمنو د به وسوم دا خبره کوله هغه وسوم پای خبرو باندې رڼا واچوله چې زه ما هغه خبرې کړې دي خدای په مقصد باندې ځان پویا کې خبرې دوی په یو انګل باندې کړي خو چونکه د س ملګرو د غلطو د وجې نه دا غوي د ویډیو ټایټل د وجې نه غوي چې په کمی خبرې کړي وي هغه غلط شیر شو مخ کې هغه ډیر زیات په پښتنو باندې ډیر غلط اثر کړي او د مخلص سے بل دغه مرکه نه پس ډیر زیات کال ما تراله یا کمنټس را دغه پښتنو وی چې د دوی کوم فاینانشلی کار خراب شو دی مطلب په سیډي باندې زوال راغره د کار روزګار خراب دی د ذکر دغه وینز وایل نه جلس کیږي یا مطلب دې بارک تاسو وای نه جنا چرم نه خدای دغه وخت نه راولي تاسو زما ریکارډ ګوري د پښتنو ته د کیمرو په ذریعہ باندې وایم چې زه واحد نه مخلص یم چې تاسو نشتراباد انډستری دا دلته سیډي وا تاسو د هغه وخت نه راوالې تر د نن پورې په فلم انډستری کې وګورئ تاسو یو یو کس ته ټلیفون وکړئ چې دې نیم مخلص چاته د کار لپاره ټلیفون کړی په دې باندې ما ډرامه جوړه کړې یو تروړه وړو او زه وایم چې زما بچی دې خدای د لوګې مړ کی خو زه به په سوال باندې چرم کارونه کوم نه به په مینت باندې کار وکم نه به په زارۍ وکم ما ته اوس هم کار ملاویږي زه اوس هم په پاکستان ټلویزیون کې لګیا یم پنځه قسطه مې ریکارډ کړي دي باران د ډرامې نوم دی نور البشر نوید صاحب لیکلی ده او نثار خلیل صاحب دغه پروډوسر دی پنځه لس قسطه دغه پاتې دي پرون چې کوم ګټ اپ زما هغه ورځ باندې ببر جامع دا د هغه ډرامې ګټ اپ دی زما نن مې لرې کو نو زه خو د ټي ویم پروا نه کوم زه پی ټي ویم قسم دی که پروا کوم زه یو عجیبه سړی ما مالک یو سړی ښه په عزت باندې راځي کور ته ښه په صحیح طریقه راځي ټلیفون راته وکړي چې مخلص صاحب ډرامه ضرور زما نو که زما ذهن یو منې خو ټیک ده حالانکه زما روزګار نشته زما کار نشته زما بزنس نشته زما دکان نشته زما بچی سبق وی زما ښځه شته زما فیملی شته دی خو قسم پر رب قسم پر رب چې زه بیا هم د مړې خېټې سودا کوم زه خدای ډیر موړ پیدا کړی ما زما خاندان ډیر موړ دی الحمدلله زه مومن دی ما زه پښتون یم زما نیا نیکه پښتانه دي زما تعلق د دغه مومن دی جنسی سره دغه تور غرونو سره تعلق دی زه سایل صاحب وی کنه زه خدای زی گولې هاسې درون یم پښتون یم نو یا خو په من کې هغه د پښتون هغه خټه ده هغه درنواله را کړي شکر الحمدلله چرته مې په سوال کې سوال مې کړي رب ته مې کړي دي زما پر رب باندې قسم پر رب مرتبه هم قسم خوړو د دې کیمرو په ذریعہ باندې کنه ما فلم انډستری ته ټلیفون کړي نه چرته سی ډی ورته ما ټلیفون کړي چیرې ما په ډرامه کې وایې کو کم سړی دا ثبوت وکړو دا ثبوت کم سړی پیش کو نو
ما سره غنور سنشته خو سیز را سره یو لک روپی قیمت بی او اقبول زب گفت کور کوم چې سړی دا خبره د دې کیمرو په ذریعہ ویل چې یاره مخلص مونږ ته کار د پاره ټلیفون نو مخلص صاحب یو داسې انسان دی چې خوددار انسان دی غریبی او ځان له الله اندې خو الله تعالی دوی له ټیلنټ ورکړی دی او دغه خبرې هم راوچته کوي کنه هغه خپله باندې تاسو دغه وی چې زما کار روزګار سیستم خو بیا هم د دومره سختو باوجود ځکه چې هغه هم د خپل کور انغری چلی د هغوی کوروالی دي بچي دي په هغوی باندې به تعلیم کوي د دغه انرسره طرف هم هغه ته سنوره ځي د هغه کار روزګار سیستم نشته خو بیا هم په دې دومره سختو کشالو سره مخ دی خو دې دوران کې هم د چرته چاته دا نه دي وري چې ما له کار راکړه دا ما ته پته خبر جانا بل خبر زدا کو مگنه چې دا میډیا والا زدی تم ریکوست کوم چې تاسو چې کلم چرته راځي د یو سړی حیثیت ته ګوري هغه ټایپ پښتنه کوي هغه اوس یو سړی تعالی کلی دراشي کنه نو زه پښتونه ما الحمدلله صد الحمدلله زه پښتونه ما که یو سړی ماته پکلی کې کنزلم کین زبر ته مخنه ورړو ما د دې کیمرې په ذریعہ غته جواب ورکړی دی ما ورته ډیره صحیح خبرې کړې دي زه د پښتون خلاف نه ما زه به څنګه د پښتون خلاف شم زما بچی خو اردو نه وي زما بچی خو پنجابي نه وي زما بچی خو فارسی نه وي زما بچی خو پښتو وي زما ښځه خو په کور کې پښتو وي زما مور پلار خو پښتو ویله زه خو پښتون یم زه خو شاعري کوم په پښتو کې کوم سپیلنی کتاب مې چاپ دی دویم مدا په جلال آباد کې په شاباس خپرندویه ټولنه کې د اختر نه پس چاپ شي انشاءالله چاپ کیږي برابر شي دلته به تاسو وګورئ لو لنګر په نامه باندې دریم کتاب مې نثر را روان دی دا ما چا د پاره کړي دی پښتو د پښتو د پاره مې کړي دی پښتنو د پاره مې کړي دي زما دلته دلبر ریډیو دی د پنجابیانو دی په 400 کې یو پښتون را پیدا نشي چې دا ریډیو والی او 1500 جنکه هغه پنجابی ته لګي د شپې ورته ټلیفونونه کوي او دی ورته لګي دا زما د پاره د شرم خبره ده زه په دې خبره باندې مرما غټ چینل چې کوم دې زموږ خیبر ټی وی زما خیبر ټی وی ګوره د پنجابیانو دی د پنجابیانو دی او هغه چې پښتون کم تصویر خې په کم اندازې خې بالکل وا هغه باندې چا قدغنونه باغې خو چم باغې چم کو ته اوچت نه کړه رورا زما خو غو پښتنو تاسو مانه مخفه کیږي تاسو زما انټرویو ګوره خیر دی زه په دې نه ما که تاسو ماته کنزلم کوي بالکل راته وکي کتا سو ماته بدر دوای بالکل یو وای او دغه وجه دا چې زه د پښتنو اکټر یم زه د پښتنو شاعر یم ما په سبا خلک کنزلم کوي د لاس ګوت یو شان نه او خامخه انساني انسان نه غلطیاں نیم کیږي انسان کې بلا کمزوري رب چولې دي نو کدا چې خبره په دې باندې بدل کې دي په دې پښتنو بدل کې دي ام سوري زه بیا هم بخنه غواړم ډیره زیات معافی ته غواړم او معافی چې کوم دا ډیر غټ سټپ دی کنه خو بیا هم تاسو زما په دغه مرکز زما په دغه انټرویو باندې تاسو خیر دی سوچ وکي تاسو وګورئ د خوشحال بابا تاریخ راوالی د رحمان بابا تاریخ راوالی د حمید بابا تاریخ راوالی د علی خان بابا تاریخ راوالی تر اوسه پورې خو ماته دا پته ونه لګیدا چې علی خان بابا د کم ځای دی څوک وي دلته قبر دی څوک وي هلته قبر دی منم چې علی خان د 400 دی خو دا قبر پر دی کنه دا پښتون ته خو تا خو اوسه پورې د خپل بابا قبر پیدا نه کو د خوشحال بابا د قبر متعلق ماته تاسو وایي چې دا ریلی د خوشحال بابا مزار دی د امید بابا متعلق ماته یو سړی و چې او د حقیقت کې د امید بابا ما نه خو باباګان ورک دي ما نه خو تاریخ ورک دي زما باباګان کم دي اسی په پردو قبرونو باندې جنډه ولګو مدل ته په دغه کې موږ مشاهره کوله د علی خان بابا په مزار چا ویدای مزار دی په دې کې نور کسان رااله یره وي موږ نو سي موږ د ترمزوي نور کسان رااله وي موږ نو سي چې موږ د عمرزوي نو سو کوی د علی خان بابا قبر دلته دی او سو کوی علی خان اعلان کې هغه سو کوی د خوشحال بابا زوی دی اوس پر دغه هیستری چا معلومه نه کړه نو زما تاریخ کم نه ورکته زما تاریخ خو مسکړه شوی دی پښتون خو خلکو غر کړی دی پښتون خو تبا کړی دی پښتون ولی نه یو کی دا خو سازش دی زه خو دغه خبره کوم چې د خدای نیک بختو تاسو ولی ځانونه نه پیژنئ د خدای لپاره پښتون ځانونه پیژنئ تاسو لپاره خو ځان له پیغمبر نه راځي دا خو ګوره مطلب شاعران دي زمنګ د سر ګلونه دي زمنګ رونه دي زمنګ ملګری دي په 15 زرو مشاعرو کې زناسته ما صاحب شاه صابر صاحب سره ناسته ما د سہیل صاحب سره ناسته ما د سواد د شاعرانو سره ناسته ما د کوهار د شاعرانو سره ناسته ما ستاسو د کاټلنګ د شاعرانو سره ناسته ما اکمل لیونه دا ټول د زمنګ یاران نه دي یار نو مطلب څه خو قسم د شاعران خو زمنګ چې په سر وګرځم بالکل بهرحال مخلص صاحب ډیره مننه قدرمنو دا مخلص صاحب چې داغه د شیرونو به تاسو ته اندازه شي وي هغه ډېر کوټلې او ډېر درنې خبرې وکړي داغه په مقصد باندې ځان پوهه کوي هغه خو بار بار دغه نه راوي چې زه د
پختون قام یا مازه د پختون قام شاعر مازه د پختنو ایکټر ما په هر شعر په هر خبره کې داغه د پختنو د پاره یو کېدو میسج دی الکه د خوده کافره لکه تا دا ویډیو دومره لکه مطلب په شرمون او شرمولا چې دا نه مخلص رښتیا دوم رسپکت سره دی چې تا به د پاسه ولیکل چې دا سي بکواس کړو پختانی دا سي کړو پختانی مړه ز سوګم چې زب پختونو شرمو میار پختون له خوده عزت ورګړي دی پختون خدا خلک شرمې د سوشل میډیا غلط استعمال کوي پختون خدي زم را پاسې تاسو د دې سوشل میډیا چې دا کم خلک دا موبایل پیدا کړي دا مایک پیدا کړي د دې خلکو مخنیوي وکړي دا د دې خلکو د لاسه دا خلکو شرمېدل سو ګورځي د چا په کور ورځي یاره جی اغه بچی ستا بابا چې په دې ځای راغې کنه نو مم به راوړل طالب بچی ها طالب کوکو ممونه راوړل کلی به راوړل ماشوم په جڑا شي اغه خپل پلان را یاد شي یا رستا چینل دی ماشوم د پاره 100000 روپے راولې غلی چې دا دی کونډه خزل ورکا کنه ته د صرف د جڑا تکړه چې په جڑا پری دی او غرستی وزي ز اوسم د خبره خلاف هم ز د اربازم خلاف هم ز د شاهدم خلاف هم زد ببرکم خلاف هم زد جانگیرم پدی خلاف هم بی پریده دا فیلم انڈسٹری پریده چه انیوی علیکان رام خیتش سم رامالا دا گلونو پشان پختانه گرزی دا داغی باڑیانی دی دا داغی مخونه دی یو سڑی دا کار نمیلوی بس طول عمر بدا شاید لگی آئی طول عمر بدا چکم دینو ارباز خان لگی دا خزو نبزیاد گڑی گی دا جڑگان نبزیاد گڑی گی او دا زب دری گنٹی مڑا ارباز گورم زب دری گنٹی شاید گورم نیم مخلص ته حق نه لري چې دی راشي په سکرین باندې ته حق نه لري چې ته راشي بل حق نه لري په زرګونو پښتانه دا شوق لري په ټیک ټاک کې لګیا دي دوی له موقع ورکي د ډایرکټرانو ته زموږ دا تھرد کلاس ډایرکټران چې مړه د قسم په خوده کې خپل نوم لیکلی شي غراشي د پښتو ډایرکټر شي مړه چې څوک په شرمونو او شرمېږي زه خو دې خبره ته حیران نو خلکو له موقع ورکي که یو فلم هټ کیږي هټ دی شو که فلاپ کیږي 500 پرې دی فلاپ شي تجربه خو به تجربه وکي کنه نو ویل کرا ولې نو خلک را ولې د دین تکړه تکړه خلک ته د جانګیر پلاران شته د شاید نیکو نشته دی دربازار نیکو نشته دی سوګله مخور کوي